پروگرام کې هر کله قدرمنو کتونکو د پروگرام دویم برخه او په دې برخه کې بزوز الله ورغزو طرف ته څنګه چې د بلدیاتي انتخاباتو لومبه مرحله په خیبر پختونخوا کې تر سره شوې ده نو د دویم مرحله تیاریاں چې دی هغه شروع شوې دي او ته ورغزو ځل کې چې دی په لومبه مرحله کې انتخابات نه دي تر سره شوې نو دغه لپاره د الیکشن کمیشن دفتر او ځلې تنظیمي چې د هغه د دویم مرحله لپاره تیاریاں چې دی هغه شروع کړې دي چې په دغه دویم مرحله کې څومره کسان چې دی هغه وټونه چې په کم کم ځای کې چې پولینګ سټیشن جوړ کړی شوې دي او سا مشکلات مخ تر راځي په دې والا باندې زمونږه نمائنده صالح الدین او رضایم ته رپورټ را لګلې لومبه دا رپورټ ګورو نو بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوو جی لکه څنګه ته سګورو زه په دا وخت ډیسټریکټ الیکشن کمیشن افیس دل اورکزو کې ناست یم چې دلته کې مونږ سره د ضلع اورکزو ډیسټریکټ الیکشن کمیشنر فاروق اقبال صاحب موجود دی دینه به مو تاسو کو چې په فیز 1 کې خو د ټی پی کې په اکثره ضلعو کې په قبایلی ضلعو کې په هنګو کې په نورو کې بلدیتی ټول ټکنې وشوي خو فیز 2 کې په ضلع اورکزو قبایلی ضلع اورکزو کې تاریخ کې په اول ځل چې کوم دی هغه بلدیتی ټول ټکنې کېږي په دې لړ کې به مونږ پر فاروق اقبال صاحب نه تاسو کو چې په ضلع اورکزو کې څومره ویلیج کونسل دی او څومره نیبر هوډ کونسل دی او څومره رجسٹر وټونه دی او چې په دې کې فیمیل څومره دی یعنی زنانه څومره وټونه دی او مردانه چې نرینه کوم دی هغه څومره وټونه دی جی پرویز اقبال صاحب لکه څنګه چې تا سوال وکړو نو دغه رنګ زموږ سره په ضلع اورکزو کې میل وټران چې کوم دی 119751 دی او پی میل 95211 او ټوټل 214962 دا ټوټل رجسٹر ووټ دی دغه رنګ په ټوټل ویلیج کونسل چې کوم دی دا 46 دی او په دې کې سلور نیبر هوډ کونسل دی نو 42 پکې ویلیج کونسل دی او سلور پکې دا نیبر هوډ کونسل دی مو بده پر اقبال صاحب نه دا تاسو کو دوه تحصیل چیرمینان به وی چې هغه کم کم وی هغه تحصیلونو نامې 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 بسېږي جی. دغه رنګ لکه څنګه چې تا ویل زموږ سره دوه سب ډیویژن دی یو د اپر او یو د لور نو په دې باندې به چیرمینان راځي د دې لپاره مونږه ډراپ لیست خپل سټیشن ڈی سی صاحب ته ورکړی دی کله چې الیکشن کمیشن شیڈول اناؤنسمنٹ راشي نو په دې باندې به مونږه مخکې سټیپ آلو اگر چې مونږه تمام اقدامات کړی دي انتظامات هم کړی دي ان شاء الله جی بالکل مونږ فاروق اقبال صاحب نه دیو بل تاسو هم ګو چې چونګې قبایلی ضلع اورکزو کې دوه غټ قبایل چې کوم دي ماموزی شوا بر اورکزو کې علي خیل شوا خلک اوسم کاغذاتو کې خو پس شوی دي خو ایډی پیس دي ال تک لګه زبر درته دویم چې ماموزی کوم سیمه دی غا اوسم حساسه دی ال تک خلک ډیر نه دي هم د غرنګ علي خیل چې کوم دي هغه مکمل کورونه چې تبه شوی دي هغه په کوهاټ هانګو په نورو سیمو کې پرته دي نو په جنرال چې کوم انتخاباتو ټول ټکنې وي هغه د پرخو په هانګو په کوهاټ کې پولینګ سټیشن یې جوړی شوی وي نو د بلدیتی ټول ټکنو د پرا په دوی د پرا په هانګو کوهاټ کې جی پولینګ سټیشن یې جوړیږي او د پرا وصلې هم ان شاء الله د پرا موږ خدا 180 پولینګ سټیشن یې قائم کړی دي او د ډی سیپ سره باز په دې باندې دا خبره ټیک اپ کومه چیرې دا کم بلکې موږ امپروایز پولینګ سټیشن په کوم قائم کړی دي چې دا آی ډی پی د پرا مطلب چې کم ځای کې دا زموږ کسان تللی دي لہذا دا غو د پرا امپروایز پولینګ سټیشن په دغه او دو سٹیپ باندې موږ قائم کو جی مننه لکه څنګه تاسو ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن کمشنر چکم دے ځکه قبایلی ضلع اورکزو خبره تاسو اور دی هم د غرنګ په قبایلی ضلع اورکزو کې چکم بلدیاتي ټول ټکنې په فیس 2 کې کیږي دا د ادونه وړ خبره ده چې قبایلی ضلع اورکزو کې اکثر چکم قبایل دي ماموزی شو علي خیل شو هم د غرنګ نورم قبایل دي چکم دی هغه په هنګو کې په کوټ په نورو سیمو کې پرته دی حالت کې دولتا په انتخاباتو نه ټول ټکنې ورځي باندې تک مشکل آسان نه دی رسېږي نه کیږي د دې لپاره چکم دی په جنرال انتخاباتو کې ټول ټکنو کې هم په هنګو کوهاټ کې پولینګ سټیشن جوړ کړی شوی وي او دا پر اقبال صاحب وینا مطابق چې موږ به په هنګو او په کوهاټ کې به ان شاء الله دوه لپاره موږ پولینګ سټیشن جوړو چې دا پولینګ سټیشن چې دا کوم ووټ عمل دی ووټ چاونو عمل دی دا په طریقې سره وشي او زه به درته دا مهم چې په قبایلی ضلع اورکزو اکثره سیمو کې نیټ کار نه کوي خاص کر په غلجو کې تحصیل اسماعیل زی چې کوم دی په هغه کې موبایل هم کار نه کوي نو دې لړکې به تاسو څه انتظامات وي د رزلټو سره به تاسو څه کوو جی بس ان شاء الله پدا او رز باندې خو مطلب تمام ډپارټمنټ ان بورډ ایت دا چونکه یو آئینی اداره دا تمام ادارې چې کوم دا باوند چې الیکشن کمیشن سره با دا کوي او خاص کر مونږ با یا قسم الله ډی آر او سره پترو باندې ډایرکشن ورکو دغه تا پیس کو تا چې پدا او رز باندې دا نت ارنجمنټ هم وکړي شي او د بیلې معاملات هم وشي ځکه چې سموثلی الیکشن د پاره چې بیلې نه نوم دا انتظامات لکه کمزوري راځي نو ان شاء الله ان ټایم بمنګا دې په حواله باندې خپل دغه کو انتظامات
مانا لکه څنګه تاسو خبرې وړاندې همدغه رنګ یو بله خبره ده چې لکه دا دسمبر دی جنوري فروری کې په قبیلی ضلع کې خاص کر په اکثر ضلعو کې برفباري کېږي واورې کېږي دې لړکې بزه پرویز اقبال صاحب نه دا تاسو کوم چې دا الیکشن آیا په جنوري او فروری کې ممکن دی او دې حوالے سره به تاسو څه وږي بهرحال په دې حواله به زمونږ الیکشن کمیشن های اپ چې زمونږ دی هغه میٹنگ ہوں دے پدی حوالہ بانے باغ یو اسٹیپ والی چداغی مطابق منگا فرد داغ کو اگر چہ منگا صوبہ الیکشن کمشنر پدی کے منگا فیڈ بیک اگر وکڑی دی ایڈمنسٹریشن نما لیٹر اگر سے چیئر آف دا داغا نہ پاسے بلنا جنوری فروری کی نو کے دے سی دا منگ الیکشن نارتھ تلاڈی مانن لکه څنګه دوه خبرې تاسو ورته تاسو د ډیسټریکټ الیکشن کمشنر قبیلې ضلع اورګزو خبرې اورېدې دی وینا مطابق ټول انتظامات مکمل کړي شوې دي خو بیا هم جنوري فروری کې چې کوم په قبیلې ضلع کې واورې کیږي هغه د وجنا الیکشن ووټ پول چې کوم دغه ټرن اوټ ډېر زیات کمی نو د وجنا دوه وینا مطابق چې موږ صوبایي الیکشن کمشنر ته چې کوم د خپل فیډ بیک ورکړی دی نو ممکن ده چې دا الیکشن جنوري فروری نه اله په وروسته شي او په مارچ کې دا الیکشن وشي همدغه رنگ نن به مونږ اورکزو ولس نه تاسو کو چې په قبیلی ضلع اورکزو کې چې کوم بل دی ته ټول ټکنې په دویم فیس کې کیدون کی دي د حواله سره تاسو څه امیدونه دي امیدوارانو آیا دي سره به علاقې تر کې وکی تاسو مت دا وې چې دا کوم بل دی ته وټونه په هنګو کې وشو اوس په دویم فیس کې دا په اورکزو کې کیږي تڅ غاڼې صدا وټونه وشي د سره به علاقې تر کې وکی بسم الله الرحمن الرحیم بس تاسو ډیره مننه چې د کوم ووټونه دي چې د وشي دي سره ملک ترقی وکي او څه په ترتیب په طریقې سره وشي نو بهتر دی لکه څنګه دي خبره تاسو اور دي هم د غرنګ سره د سیمه نور مشرانو ملور دي غنه به مو تاسو کو چې په قبیلی ضلع اورکزو کې به په تاریخ کې په اول ځل بلدیت ټول تکن کیږي دي حوالے سره به د خلکو د اولس څه رائے وي او صدقه کې اجي د رئیس اجي ته خبره وکړه چې د کوم بلدیت ووټونه کیږي دي حوالے سره تاسو یې پورا مخ ډیره تو کو حکومت نه کو ان شاء الله چې د کوم ټونه وشو د کوم روان دي کیږي په مارچ کیږي ان شاء الله مو حکومت نه ډیره تو کو کوم مطلب ډیره تر کې دي مو رغزو ته ورک ان شاء الله ټول کرو برن افسیټ ان شاء الله الله دی وکي لکه څنګه دي مشر خبره تاسو ورته هم د غرنګ سره د سیمینور مشرانو ملور دی غو نه مو تاسو کو چې قبیلی ضلع کې چې کوم بلدیا دي ټول ټکنې کې هغه کې دوا به تحصیل نه چیرمنان منتخب کیږي اندغه شان بنورم پکې تقریبا شپږ تل وخت ویلیج کونسل دی هغه کې به چیرمنان منتخب کیږي آیا دو سره به دا علاقې ترقی وکي دار ته ویه چې صاحب صدا کوم قبیلی ضلع کې به بلدیا دي انتخابات کیږي دې کې به دوا تحصیل نه زمون دی لکه اپر تحصیل او لور تحصیل دی نه علاوه شپږ تل وخت کوم دی ویلیج کونسل دی هغه کې چرمنان جوړیږي دي سره به اورګزی ترقی وکي ان شاء الله لکه کومي خبره ته مو تاسو مکارکان مو د غوړو چیرې اورګزی چې مڅ کې اندغه شي انتخابات وشي خو نادر چې شم مطابق باندې ډیر خلک تور کې دندلی کوي دغه کې په کار خدای ته نادر شکل باندې ته کونده هم شنګری غته تور شيږي نو مو ان شاء الله ته کونده مته کوم حقدارې غاده لا په کامیاب کی او ان شاء الله مو د امید لرون چې دغه ممبران ته کوم منتخب شي نو موږ غواړو چې یاره موږ د علاقې باندې ترقی وکړي او الحمدلله ته کومه موږ خوشحالي کوم په دغه خبره باندې چې هغه د خلکو د قبیلی علاقې کې ډېر کارونه دي داسې کارونه دي چې چاته اوبه او د سرکونو او د بجلی ډېر مشکلات پیدا ودي نو موږ امید لرو چې ان شاء الله ته کوم څه کامیاب شي هغه به د خلکو کې کوم کارونه وکړي او ان شاء الله موږ د حکومت شکریا ده کوم د تاسو نه شکریا ده کوم ته د کوم خبره تاسو مو ته ورمخته کا او ډیره ډیره مننه او اخر دعا نه الحمدلله لکه څنګه دې مشر خبره تاسو اوري دې هم د غنګ بز دې چې سم نام خبره کون څه په بر او رغزو قبایلو کې دوا د سي قبایل دي چې علي خل دي او موزي دي هغه کورونا مړنګ دي هغه خلک په بوغات په همو کې پراته دي دینه مخکې لکه حکومت عام انتخابات شوی او عام ټول تکنې شوی هغه کې په هنګو کې په هنګو کې کوهاټ کې دوه پولینګ سټېشنې جوړې شوی آیا تاسو دا وختونه کو حکومت نه چیرې د دې ته دم په هنګو په کوهاټ کې پولینګ سټېشنې جوړې شي ځکه دا د خلکو تګ را تک هغه ته ډېر ناممکن دي ډېر وسم دا چې خلک څه په کمپونو کې دی په کوهاټ پندو کې پراته دي دوه برابر تاسو څه وختونه کو بسم الله الرحمن الرحیم بس دې مو د دغه کومه ډیره شکریا ده کوم د بلدیت انتخابات راول دي سره به مو د کومه بوت شي مو د کلیا بوت شي مو په دې شي باندې ډیر خوشاله ګو خو مو ارزاده حکومت ته مو د ورکځه عوام ډیر پرشان شو کورونې ډنګ دي نو ډیر برابر پرتی رسیدې نشي وټونه تا خو مهرباني دا وکي ته کوم زینو کې تعداد زیاتې مغو زینو کې ته پولیس سټېشن خپل ولاګيږي او باقی دا انتخابات وشي او مو کوم کوم نه دغه سټونه جوړ شي نو مو کوم مونږ ته خپل حقوق صحیح په ملي ودان شي نو بس مو دغه شي ډیره شکریا ده
لکه څنګه دی چې صاحب خبره تاسو ورو دي همدغه رنگ بس یو بل چې صاحب نه تاسو پم چې په قبایلی ضلع اورکزو کې به فیس ٹو کې اوس دویم فیس ٹو کې چې کوم نورې ضلع دی هغه په شان به په دې کې بلدیاتي ټول ټکن انتخابات الیکشن کیږي دې حوالے سره تاسو څه هیله لرو چې را دا علاقې به ترقی وکړي دینه مخکې هم ممبران تیر شوي دي مینګان دي ایم پی ګان دي اوس کوم تحصیل نظیمان جوړ شي یا ویلیج کونسل چیرمینان جوړ شي د علاقې به ترقی وکړي بسم الله الرحمن الرحیم جی تاسو ډیر مننه جی سره ترقی خو خو دی کېواله چې مو ډیر ورسته پاتې شوی د مو علاقې کې سره هیڅ د غنیشته د کارونو بارونو والا هیڅ انتظام نه وو او کدا اوټونه وشن ان شاء الله جی سره به خپل خپل علاقې ته کارونو والا سیستم برابر شي لکه څنګه دې خبرې تاسو اور دې هم دغه رنگ زیوجی صاحب نه بل تاسو پم ته په پورا ضلع اورکزی کې لکه زبرتون چټه بوري کې کلای کې لور اورکزی کې کوزی اورکزو کې موبایل کور کوي خو تحصیل اسمیل دې غلجو کې نه موبایل کور کوي نه نت کور کوي دې د وژنه نه غته نادر دفتر دې نه بنکونه چې نه تزي نو تاسو دې بلدیات انتخابات کې تکله تحصیل نه زمان جوړ شي دې نه تاسو د هله لرو څه دا به حال کې دا نت سیستم ان شاء الله مو د دغه خبره دونه دا توکل روند د غلجونه ون سات تر شو پر په دغه خړې باندې اې دغه ستانه نیټ کورګي نه ټلیفون کورګي نو مو دونه اول ته مداله روند په دې باندې دا نه د ټلیفون دم بحال شي او باقي مو ټول تر کې کاتي کورونا او سکولونه سپټلونه هر شي تنظیمي به جوړ شي دغه نه مو دا توکل ده ان شاء الله لکه څنګه د مشرانو خبره تاسو ور دي یقینا خبره ده چې بلدیاتي ټول ټکنې چې کومه په قبایلی ضلع اورکزو کې کیږي اورکزو ولس د دې ډیره ستاینه وکړه او د دې حمایت هم وکړو چې دې سره به بالکل مونږ ته چې کوم دي په کلی سطح باندې کور په کور مونږ ته اختیارات ملو شو مونږ ته په فندونه ملويږي او دا غوښتنه مکه چې په قبایلی ضلع اورکزو تحصیل اسمیل دې کې چنن هم خلک پکانو کې ژوند تیری ویل تاکي موبایل هم کور نه کې نه ټلیفون کور کې نه نت کور کې چلاوه یې حالت نه بانک زینه نادر دفتر زی او نو نور دا چې جراتی چې کومه سرګرمه نه دیغه په تحصیل اسمیل دی کې دي د وژنه چاته کې نه نشته او نه ټلیفون شته دین علاوه دا خبره هم مکه چې مونږ ته د اوبو د سړکونو د نور صحت کې ډیر زیات مسائل دي هغه به مو تم لرو چیرې دی بلدیاتي ټول ټکنو کې دي شي دا مسالې حل شي نو دینه مخکې هم د ډیسټریکټ الیکشن کمشنر اورکزی سره خبرې کړې بیا مو د اورکزی ولسنه بلدیاتي ټول ټکنو حواله سره خپل د دورای معلومه کا او د بلدیاتي ټول ټکنو په مکمله توګه باندې حمایت او د هله سرګنده کا سبلدیاټ ټول ټکنو سره به زمون چې کوم مسایل دي د قبایلی ضلع اورکزو کا هر قسمه مسایل دي کغه وبو سره تړل دي ک تعلیم سره دي ک صحت سره دي هغه به کور په کور باندې حل شي جی قدر مونږ غوډون کو ریپورت تاسو کته د ضلع اورکزو نه خدا اورکزو کې څنګه تاسو پته ده د یخنۍ په شدت کې چې څنګه زیاتوالی راغلی نور روانه میا شوم په دغه علاقو کې ډیره زیاته یخنۍ په ځینې علاقو کې چې په هغه کې واوره هم ورېږي د واورې نه علاوه چې د یخنۍ شدت چې دی هغه دومره سی وای چې ووټرانو لپاره او د عملی لپاره به ډیر سخت مشکلات دي د دغه له وجې چې کوم الیکشن کمیشن دفتر دی هغوی هم متبادل انتظامات هم کړي دي خو له دې سره دوی دغه مطالبه کوي ځایي ولس چې دی هغه هم دغه مطالبه کوي که دغه بلدیاتي انتخابات چې دي هغې ته لږ وخت ورکړی شي چې دغه د یخنۍ موسم نه بهر شي چې د یخنۍ دا شدت لږ کم شي نو که بیا دغه انتخابات په دغه ضلع کې تابع شي نو دغه به ډېره بهتره وي ځکه چې د دغه سره به د ووټرانو ټرن آؤټ هم سیوا شي او خلک چې کوم بنیادي د هغوی حق دی د ووټ اچولو هغه به ورته ترلاسه شي نو د دغه ځایي ولس او د الیکشن کمیشن دفتر خبرې تاسو واورېدې د هغوی تحفظات هم تاسو واورېدل او د هغوی هیلې او اندېښنې هم تاسو واورېدې او یقینا چې په دغه باندې به حکومتي واکمن چې دي هغه عمل هم کوي کتونکو د پروګرام په درېیمه برخه کې بزو سواد طرف ته خدای نه وړاندې وښوي د وړې شانتي دمې تاسو مشرق ٹی وی سروس